بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. انتهائي واجب الاحترام حضرات مسلمانان و دوستانو، نن سبا پا سوشل میڈیا باندی باز لکیر کے فقیر حضرات را پاسی دلے دے او اہل حق علماء کرام او طلماء کرام پسی رد بدوائی او قسم قسم بے مقصد او فضول اعتراضات کوی. دا ٹھولونا اول خو دا خپل کم هم مسلک او مخلصین ملگری چی دی حقیقت یو اہم او ضروری پیغام ورکوم چی دا غشان دی بے زمیرہ بے دلیلہ بے تحقیق خلقو چی دا حسد او دا کینی او دا بغض پا اور کی سوزی او لمبکی گی دغا شاند خلقو تا پا کمنس کی جوابات هم مور کوئی. او دویم خبر دغا خلقو تا یو پیغام ور کول غواړم چی آیا یو طالب یا یو عالم پا یو مسئله باندې تحقیق وکی، خپل وقت صرف کی او یو مسئله صحیح بیان کی، او تاسو دا هغه مسئلے نه خبر نه یې او په یو سیکنډ کې تاسو مهر ولګوئ چې دا غلط دی، دا خو د قرآن او د حدیث هم خلاف دی. نه تاسو سوچ کوئ، نه په خپله کتابونه کتی شئ، نه په خپله په کتابونو پوهیږئ، بے ځایه لګی چې دا غلط دی او دا صحیح دی. او بیا دویمه خبره دغه خلکو ته دا پیغام ورکول غواړم، دا کوم کسان چې بعضې خو داسې دي چې اجهل الجهلاء احمق الحمقاء، دغه حضراتو ته یو پیغام ورکول غواړم چې الله تعالی کله یو انسان ته یو مقام، یو مرتبه، یو شان، شوکت ورکی، دغه دنیا ټول خلق را غون شي، هغه انسان عزت نشي کمولی. نو آیا چې الله تعالی یو محقق سړی، یو عالم ته څه مقام مرتبه ورکی، تاسو بیا ولې سوځئ، ولې اور اخلئ؟ پخپل کوشش وکي، محنت وکي، تحقیق وکي، کتابونه وګوري، علما کرام سره ناسته پاسته وکي، دغه مقام ته ځان ورسوي. چې کله تاسو دغه شان نشي کولی، بیا په بل مسلمان باندې بې ځایه ردونه، تنقیدونه، اعتراضونه دا ولې کوئ؟ دا څه معنا لري؟ بهرحال خپل ملګرو ته بیا پیغام ورکوم چې دغه شان د خلکو ته چې بې ضمیره وي او د حسد او د بغض په اور کې سوزي، دي ته جوابات هم مه کوئ. او بیا د کسانو ته هم وایم چې تاسو کوشش وکئ، څنګه چې فرعون د موسی علیه السلام خلاف ناکامه شوی و، څنګه چې نمرود د حضرت ابراهیم علیه السلام خلاف ناکامه شوی و، څنګه چې ابو جهل، قیصر و قسرا او ابو لهب د مدینه جانان صلی الله علیه وسلم خلاف ناکامه شوی و، چې څنګه موسی علیه السلام میدان ګټلی و، چې څنګه ابراهیم علیه السلام جیتو، او چې څنګه نبی علیه السلام ټول باطل او دغه کفار ختم کو، او په دنیا کې د اسلام دغه نعره، اسلام دغه جنډه او د حق آواز بلند کو، ان شاء الله دغه اهل حق، علما کرام او طلبا کرام به هم خپل دغه تحقیقی دنیا او دغه خپل تحقیق به بنیاد باندې ان شاء الله د هر باطل موته به لګام ورکي، او ان شاء الله د هر حسد کوونکي په سر باندې به خپل ګدي، او ان شاء الله مخکې به تیریږي. او بیا خپل ملګرو ته دویم خبره هم کو چې سپی به غاپي او کاروان به روان وي، موږ به ان شاء الله خپل دغه مشن او خپل د دین اسلام دغه خدمت به جاری ساتو، دغه قرآن او د حدیث او د پیغمبر علیه السلام دغه خلاف د اسلامي دغه لباس کې، اسلامي دغه شکل کې دا کوم منافقین دي، ان شاء الله مونږ به دې سره ښه مقابله کوو، ان شاء الله مونږ به چرته هم میدان نه پرېږدو. که څوک زما ذاتیات وچېړي، که څوک زما ماته کنزل او رد بد وایي، ان شاء الله مونږ به د چا خبرو پروا نه کوو، ځکه مدینه جانان پسې هم کنزلې کړې وي، ځکه نبی علیه السلام ته به چا ساحر، چا جادوګر، چا لیونی، او چا به وي چې په دې باندې پریان دي، او چا به وي چې دماغ خراب دی، العیاذ بالله. خو د مدینه جانان خپل دعوت نه ده پرېخوستې، او مونږ الحمدلله د مدینه جانان هغه وارثین یو، ان شاء الله مونږ به خپل جان، مال، هر څه به قربانوو، ان شاء الله د څوک چې زموږ په عزت باندې ګوته اوچتوي، زموږ ذات ټارګټ کوي، او زمونږ قسمه قسم په مونږ ردونه کوي، خو ان شاء الله مونږ به
ناراضه کیږو نه، مونږ به نا امیده کیږو نه، مونږ به خفګان نه کوو، مونږ به خپل دغه مشن جاری ساتو انشاء الله. او بعضې ملګری بیا ماته وایي چې دغه شان د خلکو ته جواب وکړه. ډیر زیات مجبوره شوم چې دغه کلیپ مې وکړو، کنه داسې بې ضمیره او بې دلیل او بې تحقیقه او کم ظرف خلکو ته زه جواب هم نه کوم. خو بهرحال محترمو یاد ولرئ چې داسې خلکو ته کمنټس کې هم جواب مه ورکوئ، ځکه چې دغه خلک د اسلام هم دشمنان دي، د دین هم دشمنان دي، د علما کرام هم دشمنان دي، او د شیطان اصل بچی دي. یو انسی شیطان وي او بل جنسی شیطان وي. جنسی شیطان خو روحانیه هغه مونږ ته ښکاري نه، هغه خپل مشن کې لګیا دي کار کوي. او دغه انسی دغه شیطانان په سوشل میډیا باندې د علما کرامو او د طلبای کرامو خلاف لګیا دي او بکواسات کوي. خو بهرحال محترمو دغه ټولو خلکو ته وایم چې نا امیده نشئ، د چا په خبرو کې دوکه نشئ، د چا په خبرو کې را نشئ، خپل مشن جاری ساتئ او د دین اسلام خدمت کوئ. او اخیر کې به ټولو ته دغه شعر ډالۍ کړم چې انداز و بیا گرچہ میرا شوق نہیں ہے، انداز بیا گرچہ میرا شوق نہیں ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات.